په شیمپوانو کې به تاسو د نوم اورېدلی وي، بایوټین ورته ویلی شي. انسان په وجود کې چې کله د دې ویټامین کمی راشي نو څه شی مسله جوړیږي؟ هیر لاس. د فالج غوندې علامات وي په انسان کې چې کله انسان کې د ویټامین B1 کمی راشي. ویټامین چې بسم الله الرحمن الرحیم سن ابراهیم چینل کې تاسو ته هرکلی وایو وړاندې کوو د ویټامین B فیملی. په ویټامین B کې مونږ سره یو ویټامین نه دی، 8 کسان راغونډ شوي دي، یو خاندان یې جوړ کړی دی چې هغې ته مونږ وایو ویټامین B کمپلیکس. یو ویټامین نه دی. نو وړاندې کوو به د ویټامین B دا څه شی دی او که چېرې په انسان په وجود کې نه وي نو څه مسایل کېدلی شي. ویټامین B کمپلیکس کې مونږ سره سټارټېږي، دا خاندان سټارټېږي د ویټامین B1 نه چې دې ته ویلی شي thiamine. دا خبره هم یاد ولرئ چې د ټولو نه پیله ویټامین چې کم ایجاد شوی او کم لیدل شوی و په دلته په دې دنیا کې یا د انسان په وجود کې یا په خوراکونو کې نو هغه ویټامین B1 و. چا لیدلی و؟ دا ما تاسو ته ویلي و، کیسیمیر فنک په پولینډ کې یو سړی دی، یو بایوکیمسټ دی. هغه د وریژو په دې پاڼو کې په دې پوستکو کې دا چې کوم پوستکی موږ د وریژو نه لرې کوو په کپنۍ کې یا په ترشرو کې په دغه پوستکو کې دا ویټامین لیدلی و. دا ویټامین B1 دی، thiamine. ورپسې دی ویټامین B2، ورپسې دی ویټامین B3. اوس ویټامین B4 پکې نشته ده. ورپسې دی ویټامین B5، ورپسې دی ویټامین B6، ورپسې دی ویټامین B7، ویټامین B8 هم پکې نشته دی، ورپسې دی ویټامین B9، اوس 10 هم پکې نشته او 11 هم پکې نشته دی. بیا ورپسې دی ویټامین B12. دا چې 1 2 3 4 5 6 7 8 8 کسان دي، دې ته ویلی شي ویټامین B کمپلیکس. دلته یو سوال دی چې هلکه دا 4 غریبو دا ویټامین B4 ویټامین B8 دغسې 10 او دا 11 دا ته نه مونږ ولې لرې کړي دي؟ دا منځ منځ کې مونږ دا کسان ولې غیب کړي دي؟ دا یو سوال دی، په کار چې تاسو خپلو ټیچرانو نه دا سوال کوئ. دا موږ ځکه غیب کړي دي چې کله دا ټول ډسکور شو نو دې کې دغه کسان وو، یعنی دا B4 په دې ځای کې وو، دلته کې دا B8 وو. خو وروسته چې وکتل شو نو دا د ویټامین په ډیفینیشن کې نه راتلل، په تعارف کې نه راتلل. د ویټامین تعارف څه دی چې موږ یو معمولي غوندې سیز دی چې دا زموږ وجود نه جوړوي، دا دغه معمولي شی به موږ په خوراکونو کې اخلو او دا به ډېر غټ غټ کارونه کوي. دې ته ویلی شي ویټامین. اوس دې کې دا یو شی هم زموږ وجود نه جوړوي، دا موږ په خوراکونو کې اخلو. خو دا ویټامین B4 چې کوم دی دې ته ویلی شي ایډینین. ویټامین B4 ته ویلی شي ایډینین. ایډینین خو زموږ په وجود کې پروت دی، که ته په خوراک کې وانملې دا ستا وجود کې پروت دی، په خپله باندې جوړیږي هم. که DNA چې ته کټ راکټ شي هغې نه ایډینین جوړیږي. نو دغه د ویټامین په ډیفینیشن کې نه راځي. نو دغه B4 یې ته نه بیا ویستل. دغسې آینوسیټول ویټامین B8 دی، دا هم یو کیمیکل دی خو دا زموږ وجود په خپله باندې جوړولی شي. نو دی ته نه هم ویستل، دغسې دا 10 او دا 11 ته نه هم ویستل. نو دا صرف دا 8 کسان پاتې شو، دې ته وایي ویټامین B کمپلیکس. اوس که چېرې د انسان په وجود کې ویټامین B1 یعنی thiamine د دې کموالی راشي، انسان وجود کې د خوراکونو کې نه میلاویږي ویټامین B1، نو دته یوه بیماري راځي چې دا موږ ویلي هم ده، دې ته ویلی شي بیری. دا بیماری ده د اعصابو بیماری ده، د مغزو بیماری ده، د رګونو بیماری ده. د انسان د فالج غوندې علامات وي په انسان کې چې کله انسان کې د ویټامین B1 کمی راشي. ویټامین B1 ته ویلی شي thiamine. اوس ورپسې راځو ویټامین B2 ته. ویټامین B2 ته ویلی شي رایبوفلیوین. دا ټول ویټامین چې کوم دي دا کار کوي ایز ا کو انزایم. اوس انزایم څه مطلب دی او کو څه مطلب دی؟ انزایم دا بس یو کس وي چې د ریاکشن په مدد کې د ریاکشن په صورت کې دی راځي او ریاکشن تیزوي. د انزایم نه بغیر ریاکشن سلو وي. چې انزایم کله راشي دا یو فیسیلیټیټر دی، نو دا د ریاکشن تیز کړي. زموږ په وجود کې بلا په عربونو ریاکشن اوس روانې دي. اوس دا کو انزایم څه مطلب؟ کو مطلب دی مددگار، ملګری. نو د انزایم ملګری دی، که چېرې دا ویټامین نه وي نو زموږ په وجود کې چې دا کوم څومره انزایم دي دا کار نشي کولی بیا د دی په غیر موجودګۍ کې. نو دا B2 یا داسې دا نور چې کوم دي دا کو انزایم دي، دی کارونه کوي. که چېرې دا پکې نه وي نو په مونږ کې انرژي صحیح توګه باندې نه جوړیږي. په ریسپایریشن کې، په میټابولیزم کې دا B2 انزایم ډېر زیات اهم کردار لري. لکه FAD NAD دغه نومونه تاسو اوریدلی دي په الکترون ترانسپورټ چین کې، په ریسپایریشن کې. په دغه ځایونو کې رایبوفلیوین ویټامین چې کوم دی دا ډېر غټ اهم کار لري. که چېرې دا د دې کمی راشي نو په انسان کې فیټیګ راځي، پټې بیا درد کوي، وجود یې ټول درد کوي، ځکه چې دا پراپر انرژي نشي جوړولی بیکاز آف د ایبسنس آف ویټامین B2.
ورپسې مونږ راځو ویټامین B3 ته. ویټامین B3 ته ویلی شي نیاسین. که چیرې د دې کمی راشي د انسان په وجود کې، نو انسان ته یوه بیماري لګېدلی شي. هغه بیمارۍ ته ویلی شي پیلاګرا. دا بیماري ده. انسان د جسم ټول وجود پوستکی وکړي، خارش وي، دې ته پیلاګرا ویلی شي. پیلاګرا دې ته 3Ds هم ویلی شي. 3Ds په 3Ds کې مطلب 3 ډیګان کم یو ډي دی، هغې ته ویلی شي ډرمټایټس، یعنی د وجود انفلمیشن، د سرمنې انفلمیشن. دا سرمنه ټوله انفلیم ده، سره شوي ده، دې ته ډرمټایټس ویلی شي. 3Ds. ورپسې د ډایریا، خېټه خرابه ده، خېټه خرابي. او ورپسې بل څه شی دی؟ ورپسې د ډیمنشیا، میموري لاس، د اعصابو کمزوري، یاداشت ختم شوي دي. دا 3 ډیګان په دې پیلاګرا کې شامل دي. او که ان کیس بیماری صحیح توګه باندې ټریټ کیږي، نه علاج نه کیږي، یا سړی اګنور کوي، نو خدای مکا چې څلورم ډي پکې ملګری شي. څلورم ډي تاسو ته پته ده چې هغه کم یو دی. اوس که چیرې ویټامین B4 خو چونکې نشته دی، ویټامین B5 ته ویلی شي پینټوتینیک اسید. او دا چې کوم B6 دی دې ته ویلی شي پایریډوکسین. دا پینټوتینیک اسید او B6 چې کوم دي، دا هم په اعصابو کې دلته ډېر زیات اهم کردار لري، او د میټابولیزم دپاره، د انرژي دپاره د اهم کار لري. نو دغه علاقو کې مسلې راتللی شي که چیرې B5 او B6 په انسان په وجود کې کم شو. ورپسې راځو بایوټین ته، B7 ته. دا څه شی دی؟ بایوټین B7 دا به په شیمپوانو کې به تاسو دا نوم اورېدلی وي. بایوټین ورته ویلی شي. انسان په وجود کې چې کله د دې ویټامین کمی راشي، نو څه شی مسله جوړیږي؟ هیر لاس، ویښته غورځېږي، ویښته کمزوري شي، وغورځېږي بیکاز آف د ډیفیشنسي آف ویټامین B7. دا ډېر اهم ویټامین دی. ورسره په ډرمټایټس کې او په نیوروپیتي کې هم د دې کردار دی. ورپسې راځو ویټامین B9 ته. دا ډېر اهم ویټامین دی. دا نوم به تاسو اورېدلی وي. دې ته ویلی شي فولیک اسید. په کم ځای کې ډېر اهم کار لري. تاسو به د ډېرو ډاکټرانو نه دا اورېدلی وي چې په پریګننسي کې فولیک اسید خورئ. په پریګننسي کې فولیک اسید خورئ. ولې؟ ځکه چې ماشوم چې کوم په خېټه کې پروت دی، هغه په ډیولپمنټ سټیج کې دی، هغه غځېږي، لویېږي، لاسونه، خپې جوړېږي، مازغی جوړېږي. نو په هغه جوړېدو ځایونو کې بیا مسلې راځي چې کله زنانه ته د ویټامین B9 کمی وي دغه په وجود کې. نو د په پریګننسي کې دا ډېر اهم رول لري. فولیک اسید کله کله داسې ماشومان پیدا شي چې هغې کې ډیفیکټس وي، مسلې وي، لکه نیورل ټیوب ډیفیکټ راشي دلته کې، په دې ملا کې داسې دومره غوندې غوټې سره ماشوم پیدا شي، اکثر نیورل ټیوب ډیفیکټس راځي. په دغه دا ځان ته یو لیکچر دی. خو ویټامین B9 یعنی فولیک اسید دا سینتیټیک فولیک اسید دی. هغه د ویټامین B9 ویټامین دی، یو سینتیټیک دی، یعنی انسان جوړ کړی دی. هغه ویټامین B9 هغه ویټامین چې هغه انسان جوړ کړی وي، هغې ته ویلی شي فولیک اسید. B9 دی خو انسان جوړ کړی دی. او یو چې کوم نیچرلی پروت دی په پالکو کې، په سبزیانو کې، نو هغې ته ویلی شي فولیټ. دا هم B9 دی، خو دا قدرتي ویټامین B9 دی او دغه انسان جوړ کړی دی. دغې ته فولیک اسید ویلی شي او دې ته فولیټ ویلی شي. دا ډېر اهم ویټامین دی. او ورپسې چې کوم اهم ویټامین دی، هغې ته ویلی شي B12. دې ته ویلی شي کوبالامین. کوبالامین. دا خبره یاد ولرئ چې څومره هم ویټامینز دي، دا مونږه د بوټو نه هم اخیستلی شو او د ځناورو نه هم اخیستلی شو په خوراکونو کې. خو دا ویټامین B12 چې کوم دی، دا په بوټو کې نشته دی، په پلانټس کې نشته دی. ډېر داسې کم چانس به وي چې په پلانټس کې به پیدا شي، په کنټمینیشن سټیج کې بیکټیریا عمل کړی دی په چې په خوراک کې، په بوټو کې، نو هغې د وجې B12 راغلی دی. ادروایز دا به په پلانټس کې نه وي. دا ټول ویټامین B12 چې کوم دی، دا به ته د ځناورو نه اخلې، د پیو په شکل کې، د مستو په شکل کې، د کوچو په شکل کې، د غوښې په شکل کې، د هغې ینه خوري د هغې شکل کې. دغه حالاتو کې تا ویټامین B12 ملاویږي. د دې اهمیت څه دی؟ دا که انسان کې نه وي، نو نیوروپیتي، د اعصابو بیماری راځي. د مغزو دپاره دا هارمون ډېر زیات ریسپانسیبل دی. دا ویټامین ډېر زیات ریسپانسیبل دی. دلته د اعصابو مسلې جوړولی شي که انسان کې د ویټامین B12 کمی راشي. کم داسې خوراکونه دي چې هغې کې دا ټوله فیملي پرته ده، دا ټول B کمپلیکس پروت دی. نو په دې کې راځي ګرین
لیفي ویجیټیبلز، شنې سبزیانې، پالک، داسې د ګازرې، د پخې مخې پاڼې ماڼې، پیاز میاز، دغه ګرین لیفي ګوبیان وغیره، دغې کې دا ټوله فیملی موجود کېدلی شي. څه به پکې وي، څه به پکې نه وي، ضروري نه چې 8 وړه کسان دې پکې وي، خو څه به پکې خامخا وي. دغسې لیګیومز چې کوم دي، لیګیومز، دلونه او لوبیې، په دې کې هم د دې فیملی دا کسان پراته دي. د ځناورو په کیس کې که مونږ وګورو نو پی، یوګرټ یعنې ماسته، او د ځناورو په کیس کې که مونږ وګورو د ځناورو ینه، په دې کې ډېر زیات ویټامین دی، او د ینې سره سره ساده غوښه د ځناورو، په دې کې ډېر زیات ویټامینز دي، او ورسره فش، مئی، او یا د مئی د ینې تیل، کورډ لیور آیل چې مونږ کوم ډسکشن کړی، په هغې کې دا ټول ویټامینز پراته دي. دا ټول په خوراکونو کې پراته دي. انسان ته که د خوراک نه ملاویږي یا مال نیوټریشن دی، لکه غلط خوراک دی، د خوراک کمزوری دی، نو هغه به خامخا بیا ویټامین ضرور اخلي، ځکه چې د ویټامینز ډېر اهم کردار دی. دا ټوله کیسه ده د ویټامین بی فیملی. صحیح ده؟ انشاءالله ګورئ وسونه ابراهیم، راځو به د یو بل ویټامین سره. تھینک یو ویری مچ.